من دوستانو زه برکت الله بریال تاسو سره په دغه ویډیو کې شتون لرم. د نن ورځې موضوع مو ده چې څنګه موږ امنیتي یا سکیورټي پلډر جوړ کړو. ډېر خلک په دې اندېښنه کې وي چې زموږ ډیټا څوک کپی یا ډیلیټ نه کړي، نو د همدې ستونزې حل لپاره سکیورټي پلډر ډېر ضرور دی. که چیرې تاسو غواړئ چې سکیورټي پلډر جوړ کړئ، نو لومړی تاسو د سپیسي یا ډرایو ته داخل شئ. د سپیس یا ډرایو کې تاسو لومړی نوی یا نیو پولډر جوړ کړئ. له هغه څخه وروسته بیا سی ایم ډی ولیکئ او انټر بټن پریس کړئ. په سی ایم ډی کې بیا تاسو ایم ډی سپیس اوکس او باک سلش ولیکئ، انټر بټن پریس کړئ. نو اوس به زموږ تاسو په ډرایو کې یو اوکس یا سکیورټي پولډر جوړ شوی وي چې دغه سکیورټي پلډر دی. که چیرې تاسو غواړئ چې دغه پلډر کې ډیټا داخله کړئ، نو تاسو کولای شئ چې په دې پلډر کې ډیټا هم داخله کړئ. نو زه اوس په دغه پلډر کې ډیټا داخلوم. نو دغه دی ما په دغه پلډر کې ډیټا داخل کړه. ګرانو دوستانو، که چیرې تاسو غواړئ چې دغه پلډر بیرته ډیلیټ کړئ، نو باید یو ټکي ته پام وي چې دغه پلډر باید خالي وي یا ایم ټي وي. نو که چیرې غواړئ چې تاسو دغه پلډر ډیلیټ کړئ، نو تاسو بیرته دغه ډیټا بل ځین ته انتقال کړئ. نو اوس زه دغه ډیټا په بل ځای کې پیسټ کوم او غواړم چې دغه سکیورټي یا اوکس پلډر بیرته ډیلیټ کړم. بیا راځو سی ایم ډی لیکو، انټر بټن پریس کوو. د ختمولو لپاره آر ډی سپیس اوکس او باکس لش لیکو. نو اوس به زموږ او تاسې په کمپیوټر کې اوکس یا سکیورټي پلډر له منځه لاړ وي. نو ګرانو دوستانو، زموږ دغه ویډیو تر همدې ځایه وه. که چیرې زموږ ویډیو خوښه شوې وي، نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او شیر کړئ. مننه له لیدو څخه.